السلام علیکم گرانو پتون کو زیما صاحب جان اندلیب او د ذوالفقار کیف ویډیو نه تاسو ته مخامخ ما او نن کبډی دا کیف ملګری راغلی دی د کبډای فائنل دی د مردان او د سوابه تر دامن دا درنګ سات پخ به میچ شروع کیږي او تاسو ته لګو نزار شاه منصوري په چاربی ته کیدا چې زما کډی څخه بدرای خوخه ده نو دا هغه کډی څخه بدرای ده او مونږ چې واړو نو وی به نری بدرای ته اوردو دي نو ما به ویل نری بدرای ته څنګه اوردو لري نو دا چې تاسو تخکاری ګرانو کتونکو نو دا نری بدرای ته اوردو دي لګ د کیمرمن ته هم کېپ ته لګ دی خورا شي نو هغه دا غبل ابشار دی هغه پکې راځي نو هغه دا نه وته نری راغلی دی هغه دا وته تنبیه لګې دي او هغه ابشار چې تاسو وینئ او دا دی خو چې بیا راوردو دي دا بدرای ته راوردو دي دا مونږ بالکل د نری د پاسه د بدرای لوی شي پندې او دا غي د پاسه کبړی ده او کې پراغلی دی او تاسو ته سوابای خایو خپل خپل نزارې د ته خایو زمونږ ډیر خپل شین وطن دی او دا کډې کلی دی دا دی په لکه ښکاری تاسو ته دا د کډې پول دی او دا بره کې ښکاری دا د پنپیر غر دی ګرانو پتونکو او دا کې ملګری ډیره مننه کوم چې تاسو ته د ذوالفقار کې ویډیو نه خپل خپل نغمې خولی خولی ابشارونه خولی خولی سندرای خولی میدانونه د لوبو میدانونه د ادب میدانونه تاسو ته خای الله دې عمر دراز کی او الله دې داسې ملګری ډیر کی چې مینې خورای او خولی ځایونه خای خپل ثقافت خای په وطن مینی په جبه مینی بلا ملګری داسې ډیره مننه کوم د ټولو ملګرو څوک چې لګیا دي او خدمت کوي ځکه دا جب شپې چې دی ځان لا ذوالفقار کیپ په شانتي د فوجي ګل په شانتي د سردار جی سردار په شانتي د خالق شاه شاکر په شان د اجمیر ګل افغان سے په شان او د ذاکر یوسف جی په شان د ډاکټر جسیم په شان د کیسر مانیروال په شان د نورلمین یوسف جی په شان د ترشا ټکور په شان داسی ملګری پیدا کړی دی عزیز مانیروال انور مانیروال صاحب مانیروال دا بلا ملګری دی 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 کار کوي دی گیا دی او مینی خورای ادب خورای زکه دا ادب ژوند دی زکه دا جب ژوند دی دا داسی ملګری دی زه ډیر مننه کوم د ذوالفقار کیپ زمونږ د مارکای ډیر ښه ملګری او کوم ملګری چې زمونږ د پروګرام ته ډیر په درون نظر ګوري دا ملګرو ډیر زیاته مننه کوم بلا ملګری مسافر دی او په مسافرو کې خوارای کوي مزدورای کوي پیسې ګټي راولېږي یو بل ملګري هغه د استیک غونتې راولېږو عدنان ملګری دی د پنچیر دی ما لیدلی نه دی د کیپ ملګري کلیوال دی شهزاد امیر ما تصویر لیدلی دی ملاقات ورسره نه دی شوی مونږ لی مایک را لېږلی دی بل یو ملګری دی وسټین مې اغوستی دی ځان د پاره کوي زما غږ به تاسو ته تیز در رسي چې ما څخه ستاسو مایک زه ډیره مننه کوم ما دغه تون بغیر مایکه بغیر دغه لختې بغیر دغه ستې نه کوشش کړی دی چې خپل غږ مې تاسو ته در رسولی دی او کوشش مې کړی دی د هر میدان د ښایسته کولو د کامیابولو د هر پروګرام ممکن کوششونه مې کړي دي یو جهان مننه کوم کې په یو غزل یو څو شعرونه وام چې مونږ به کولې یارانې مونږ به کولې یارانې وریتولې بدانې غنی ګوړه به وړل نغدې نوې اتانې شنې چلای خواږه ګګونه پرې کېدې به دوستانې او ډېر بېسیاره به کېدل خټکی او هندوانې یریدو به د سفرې ډېرې ونې ودرانې ما به ته خوشحاله ولې ما به ته خوشحاله ولې تا په ما وکړي کانې مور او امی کې فرق ډیر دی میندې وی به پښتنې بیا موسم د پسرلی شو اندلی بوی ترانې یو جهان مننه ډیره مننه ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه لاله ډیر ښه پښتا ډیره مننه ډیر ښه لاله ډیره مهرباني دا وګورئ مینوالو خاص کر مسافر روزی دی او د کډی په منس کې چې کما ابشار تے نہ جوڑ شوے دے نیر اوبرا غرزی کی برم یو ابشار دے ہگو رہی اولان دے دے او ڈیر خوناک منظر دے ڈیر زبردست ما وقت ماضی گرے دے ڈے پشکال خو ڈیر کل نرئی نرئی ہوا لگی او دخون رنگ سوابائے دا
تاسو ته دا مناظر فلم بند کول چې تاسو یې ووینئ، دا د کډي او د زیدې د دې شاه منصور نه چې کم نیر تلی پای باندې چې کم لار ده نو دا د هغې پل دی، تاسو یې کتلی شئ. ډېر خوندناک منظر دی وروره.